پخېږي نن سبا کې چې ټینګه ورسره نشته نو مرک د غریبۍ شه خپل پردي راپسې نه ځي چې ته رانه خفه وې لکه خدای رانه خفه وي باور وکړه حلاله مزدوري راپسې نه ځي یو تنه یې چې وایي عینې هم داسې وایي چې ستا د مخ څېره دومره بېکاره مخکې نه وه خوړلې ترېنه تا دې د وجود غوښې غداره اخ دا تنکی ځواني داسې کوکناره مخکې نه وه خوب وینم چې څوک دې له زړګي رانه وباسي څه تودې مرمۍ په مخه مې رانه وباسي څه مو د وطن د پیغلو ډک لاسونه تش شول څه د سر سړي بنګړي بنګړي رانه وباسي یو د وطن یاد بل په پردي وطن کې شپې دي پاتې د زړه زور به مزدوري رانه وباسي دا مې د یار نښه د ځنځیر درکوی نه شمه دا به څو کسان بیا په مرګې رانه وباسي ټول روبر پښتون ولس ته خاص کر مسافر ملګرو ته سلام او مینه په دې امید چې ټول به راته ښه وئ او صحت په کلو کې به وئ ملګرو لکه څنګه تاسو ته بهتره معلومه ده موږ په دې پروګرام کې دغو شاعرانو او لیکوالانو ورونو سره کوم چې د پښتو ژبې او ادب لپاره یې کار کړی وي زیار کړی وي هغې چې د هېواد په هره برخه کې هر ځای کې موږ هغې ته ورځو هغې سره په شعر او په نورو بختیاو ورسره خبرې کوو نو خوشبختانه زموږ مسافر ملګری چې ډېری وخت په هېواد کې نوی مسافر وي او موږ پیدا کړی دی راغلی دی وطن ته حکمت الله باران صاحب تاسو به په ول د ده شاعري ډېره تعقیب کړې وي نو نن خوشبختانه ورسره مخاطب یو باران صاحب ډېر ښه شعر لیکي ښه خیال او فکر لري نو ومې غوښتل چې تاسو لپاره ترې یو څو ښایسته ښایسته شعرونه ریکارډ کړو راځئ تاسو هم دا بنډار تر پایه راسره وګورئ ملتیا مو وکړئ نو باران صاحب د زریات په دې خپل ادبي پروګرام کې درته ډېر زیات ښه راغلاست او هرکلی کوو ستړي مه شئ مننه کوم یاد صاحب تاسو په خیر راغلی ډېره مننه نو ډېره مننه باران صاحب ډېر خوښ چې بنډار کې دې لرو او خاص کر په دې ډېر خوښ چې سره ومو لیدل وطن کې مو سره پیدا کړل نو لیدونکي به په تمه وي چې باران صاحب څه ډول شعر لیکي څه ډول خیال لري نو ارشاد درڅخه اوري یو څه شعرونه توکل راپسې ځي خو جواري راپسې نه ځي که سل ښکلي یاران کړمه یاري راپسې نه ځي هی هی توکل راپسې ځي توکل راپسې ځي خو جواري راپسې نه ځي که سل ښکلي یاران کړمه یاري راپسې نه ځي پخېږي نن سبا کې چې ټینګه ورسره نشته نو مرک د غریبۍ شه خپل پردي راپسې نه ځي پخېږي نن سبا کې چې ټینګه ورسره نشته نو مرک د غریبۍ شه خپل پردي راپسې نه ځي چې ته رانه خفه وې لکه خدای رانه خفه وي باور وکړه حلاله مزدوري راپسې نه ځي چې ته رانه خفه وې لکه خدای رانه خفه وي باور وکړه حلاله مزدوري راپسې نه ځي ګمان کوم چې وتی له کوڅې نه یې للیا ګمان کوم چې وتی له کوڅې نه یې للیا په لار مو ځم راځمه خوشبویي راپسې نه ځي شنه شوي سمې غرونه دي خو واړه زړونه مات دي اخستې بدبختیو په سرلې راپسې نه ځي بارانه په تمځای کې تر ماښام پورې ولاړ وم بدبخته موټروان یم سورلې راپسې نه ځي په داسې لاره لاړمه چې لاره مخکې نه وه تیارې مې په منزل کې وې هوا را مخکې نه وه یو تنه یې چې وایي عینې هم داسې وایي چې ستا د مخ څېره دومره بېکاره مخکې نه وه یو تنه یې چې وایي عینې هم داسې وایي چې ستا د مخ څېره دومره بېکاره مخکې نه وه هر چا به خپل مخونه په یو بل باندې کتل غرور د ښکلو نه و چې هنداره مخکې نه وه خوړلې ترېنه تا دې د وجود غوښې غداره اخ دا تنکی ځواني داسې کوکناره مخکې نه وه ویده مې ټول دردونه شول سکیله تا مننه درزا مې د زړګي داسې قراره مخکې نه وه ویده مې ټول دردونه شول سکیله تا مننه درزا مې د زړګي داسې قراره مخکې نه وه بارانه چې زه نه وای ته به هم وای بې هنره نغمه په تار کې واخله ستاره مخکې نه وه مننه خوب وینم چې څوک دې له زړګي رانه وباسي څه تودې مرمۍ په مخه مې رانه وباسي خوب وینم چې څوک دې له زړګي رانه وباسي څه تودې مرمۍ په مخه مې رانه وباسي بیا مې نن خیالونه په زړو میلو تویږي بیا به څه قصور نن د للې رانه وباسي څه مو د وطن د پیغلو ډک لاسونه تش شول څه د سر سړي بنګړي بنګړي رانه وباسي څه مو د وطن د پیغلو ډک لاسونه تش شول څه د سر سړي بنګړي بنګړي رانه وباسي
دا بیت لږ شوخ غوندې دا چې دا وړکی مې وګوري بیا خټ خټ راته شین شي څومره په هنر زړه کې لښتې رانه وباسي یو د وطن یاد بل په پردي وطن کې شپې دی پاتې د زړه زور به مزدوري رانه وباسي یو د وطن یاد بل په پردي وطن کې شپې دی پاتې د زړه زور به مزدوري رانه وباسي دا مې د یار نښه د ځنځیر درکوی نه شمه دا به څو کسان بیا په مرګي رانه وباسي دا مې د یار نښه د ځنځیر درکوی نه شمه دا به څو کسان بیا په مرګي رانه وباسي نه کړمه بارانه زه غرور په دنیا نه کوم دا یو جوړ جامې به خپل پردي رانه وباسي للیا مخکې شالیار کسا زما لیدلې لیارې ټولې ړانګې دي نه بیا لا یې زري کې تی جوړېږي په وطن بېرته پخوانی موسم راځي نه په چا به بیا په وطن راشي په وطن تللې وړکې بېرته نه راځي نه جنګ د جواز پټي ته روغلو وړکې څنګلې لګوي جواز ته څینه جنګ د جواز پټي ته روغلو وړکې څنګلې لګوي جواز ته څینه وړکې سرتور خاورو ته لوړل تورې لونګۍ په کورو کې پوتې دي نه کلي کې کور په کور بدی شوې مو زورور تو وینې پورې کچې سمه ډېر مدای په زوره دې کش کړی وه سینې ته یو پکای وه چې ستا د کوڅې ګارد وه یا د ډاک سګرټ لوګای وه په زوره دې کش کړی وه سینې ته یو پکای وه چې ستا د کوڅې ګارد وه یا د ډاک سګرټ لوګای وه چې بانګ وه لوړه څوکه وه سړه سړه هوا وه چې ته هم وه یاران هم وه او زیړ مازدیګرای وه چې هیڅ یوه رهبر مو په سرونو سودا نه کړی چې چا وطن پلورلی ټوله خستې رانه خدای وه چې هیڅ یوه رهبر مو په سرونو سودا نه کړی چې چا وطن پلورلی ټوله خستې رانه خدای وه چې دواړه کلیوال وای چې په مړ ژوندي ګاډ وای د یوې جامې جومات وای یا تربور یا مې ترورځای وه د یوه سړي کمنټ ستا په تصویر کتلی نه شم چې ما وای در ښودلی تا بلخ کړی دغه شای وه چې زه در غږېدمه لږ به تا سر رانه ټیټ و چې رنګ مې زیړېدو نو تا به تا ورنه ټیکرای وه راټول چې ټول یاران وه د اتڼ ساز غږېدلی باران چې پخوانی وای زړه یې هغسې ژوندی وه درمان صاحب ته یم چې قراره شپه درنده نشه روان د ښار کوڅه کې د زړه تنګون پردی وطن لټوم یار کوڅه کې قراره شپه درنده نشه روان د ښار کوڅه کې د زړه تنګون پردی وطن لټوم یار کوڅه کې زه به د خپلې خاموشۍ شور په خوله ونه باسم ملنګ دې خم نه کړې نارې دومره په جار کوڅه کې هر مازدیګر چې سترګې سرې راځي محفل ته لالی ما ورته وکرل په دې وجه کوکنار کوڅه کې هر مازدیګر چې سترګې سرې راځي محفل ته لالی ما ورته وکرل په دې وجه کوکنار کوڅه کې که به راتلې او که به نه راتلې خو ناست به ومه تمامه ورځ به مې کوه ستا انتظار کوڅه کې ما دې په ژوند د خیرولو کوشش نه دی کړی له تا نه خیر شم چې مې لږ څوک کړي ایثار کوڅه کې ما دې په ژوند د خیرولو کوشش نه دی کړی له تا نه خیر شم چې مې لږ څوک کړي ایثار کوڅه کې کور ته یې وروړه جنازه د یو شهید سرتېرې خویندو یې وش کول سهارونه کړي ازار کوڅه کې کور ته یې وروړه جنازه د یو شهید سرتېرې خویندو یې وش کول سرونه کړي ازار کوڅه کې ما خپل لاسونه په سګرټو باندې سوي دلته باران هلته چا بل کړی و انګار کوڅه کې ډېر خوند یې وکړ ډېر ښه کلمونه مو راسره شریک کړه باران صاحب بیا هم له تاسو مننه چې زموږ بلنه مو قبوله کړه موږ ته مو وخت راکړ قربان مننه یاد صاحب